او د سحر بعد چې ورځي د مدینه تا وایا سلامنا می روزي تا وایا سلامنا می روزي تا د سحر بعد چې ورځي د مدینه تا وایا سلامنا می روزي تا وایا سلامنا می روزي تا وایا سلام می پاک حبیب تا هم د زخمی زرونو طبیب تا وایا سلام پا حبیب تا هم د زخمی زرونو طبیب تا وایا هم د زخمی زرونو طبیب تا د سحر بعد چې نږدې ورشي جنگلی تا وایا سلامنا می روزي تا وایا سلامنا می روزي تا وای د سحر بعد چې ورځي د مدینه تا وایا سلامنا می روزي تا وایا سلامنا می روزي تا هم د نبی عاشقانو وایا سلام په اصحابانو او هم د نبی عاشقانو وایا سلام په صحابانو وایا سلام په اصحابانو وایا سلام دا صحاب ادریتا وایا سلامنا می روزیتا وایا سلامنا می روزیتا وای د سحر بعد چې ورځي د مدینه تا وایا سلامنا می روزیتا وایا سلامنا می روزیتا ورش صدیق هم عمر تا غنی عثمان علی حیدر تا او ورشا صدیق هم عمر تا غنی عثمان علی حیدر تا وای غنی عثمان علی حیدر تا دین پس ورشا دا بلال زن خانی تا وای سلامنا می روزی تا وای سلامنا می روزی تا او د سحر بعد چې ورځي د مدینه تا وای سلامنا می روزي هو وای سلامنا می روزي تا او دا شهدا او چې امام دې امیر حمزه سے بیات پنام دے او دا شهیدانو چې امام دے امیر حمزه سے بیاد پنام دے او وای امیر حمزه سے بیات پنام دے سلام تا ورشد محبوب در ټوکړی تا وای سلامنا می روزی تا وای سلامنا می روزی تا او د سحر بعد چې ورځي د مدینه تا وای سلامنا می روزي تا وای سلامنا می روزي تا او باد نسیم بختور آئے چې پتر بد جلوه گرازه او باد نسیم بختور آئے چې پا طرف د جلوه گرازه او چې پا طرف د جلوه گرازه رب محبوب د جنت دی نثاری تا وای سلامنا می روزه تا وای سلامنا می روزه تا وای د سحر بعد چې ورځي ته مدینه تا وای سلامنا می روزه تا وای سلامنا می روزه تا او کلم ظاهر شای صفتونا کلم د دیدنی ارمانونا کلم ظاهر شای صفتونا
کړم د دیدن ارمانونا او وکړم د دیدن ارمانونا زمبا یو زلی د جنت دی باغی چیتا وای سلامنا می روزه زازار وای سلامنا می روزه تا وای د سحر بعد چې ورځي ته مدینه تا وای سلامنا می روزه تا وای سلامنا می روزه تا وای د سحر بعد چې ورځي ته مدینه تا وای سلامنا می روزه تا وای سلامنا می روزه تا وای سلامنا می روزه